قدرمنو مخکې په نیټ کې څه ستونزه راغله نو دویم وار لایو هم در سره قدرمنو ما خبره دا کوله چې زموږ په پښتني تاریخ کې که موږ د پښتنو تاریخ وایو په دې کې یوازې د څو کسانو خبره سوې ده تاریخ کې هم څو کسان یادېږي او په دې کې چې د زموږ په پښتني ټولنه کې 200-300 کاله مخکې او نن هم پښتانه ځوانان له خپل حق محروم دي د پښتانه ځوان بنیادی حق څه دی هغه مینه ده کومه ټولنه کې ځوانان له مینې محروموي ګوره انسانیت یو ځوان ته خپل حق ورکوي شریعت هم ځوان ته خپل حق ورکوي په شریعت کې دا دی چې کله یو ځوان سي او پیغله سي له دې پوښتنه وسي او د دوی د خوښې مطابق باید د دوی واده وسي خو قدرمنو زموږ ځوانان چې دي تل د ټولنې مشرانو د خپلو ګټو لپاره استعمال کړي دي د دوی وینې د خپل اقتدار لپاره تو کړي دي د دوی وینې د خپل ذاتي مفاداتو د ذاتي ګټو لپاره تو کړي دي ځوان ته نه 300 کاله مخکې د حق ورکول سوی او نن ورکول کیږي 300 کاله مخکې به هم چې کوم ځوان مینه کوله سزا یې مرګ و که کومې پیغلې به له یو ځوان سره مینه کوله د مینې اظهار به یې وکړي دغه سزا مرګ و نن هم مرګ دی په دې جدیده دنیا کې په دې پرمختللې دنیا کې نن هم نه پیغلې ته د مینې حق ورکول کیږي او نه ځوان ته د خپل د مینې حق ورکول کیږي زما مقصد دا دی چې ځوانان زموږ د ټولنې ځوانان ولې له مینې محرومه دي له خپله بنیادي حقه محرومه دي هغه ته ولې دا نه ویل کیږي چې ځوانه ته باید اول خپل بنیادي حق له دغه مشرانو ترلاسه کړي کوم مشران چې تا د خپلو ګټو لپاره استعمالوي بې مینې له مینې محرومه ټولنه او په هغه ټولنه کې چې هلته ځوان مینه نه سوی کولی هغه نه شرعي پر شرعي لاره مینه کولی سوی هغه خپل انساني حق نه سوی غوښتلی هغه که بیا په تحریکونو کې منډه وهي منډه ترنډه کوي خپل د سر قرباني ورکوي نو هغه بې مقصده ده ځوان باید له دې ټولنې له دې مشرانو له دا خلکو اول خپل بنیادي حق چې د بنیادي ضرورت دی مینه دا واخلي او په زور ځینې واخلي دا حق ځوان باید په خپل لاس کې واخلي له دغه مشرانو چې ځوانان په خپله ګټه استعمالوي له دوی دغه حق په زور واخلي او بیا له هغه بعد چې کله ځوان ته خپل بنیادي حق د مینې اجازت ورکول سو او دته مینه روا سوه له هغه بعد دی بیا د ټولنیز کوم تحریکونه دي په هغو کې برخه واخلي منډه ترنډه دې وکړي او بیا دې د کام مبارزه وکړي د دې ټولنې د حقوقو مبارزه دې وکړي نو قدرمنو زه له یو ډېر لنډ پیغام سره ستاسو مخ ته حاضر سوی ولم او مقصد مې دا و چې باید ځوانه طبقه زموږ دا له خپل بنیادي حق خبر سي او بنیادي حق غوښتنه وکړي له ټولو یې وکړي له ما یې وکړي له مشرانو یې وکړي او هغو ته ووایي چې تاسو ولې زموږ هغه بنیادي حق مینه چې باید موږ یې وکړو موږ که تاسو یاد وي زموږ اناګانو نیکهګانو به موږ چې کله ماښام بېدېدلو دوی به موږ ته د لیلا مجنون کیسې کولې دوی به موږ ته د شیري فرهاد طالب جان او ګلبشرې نکلونه کول او موږ ته به مینه را زده کول او بیا چې ځوان د مینې قابل سي بیا دغه حق په ده باندې ودرېږي او که چیرې یو ځوان مینه کوي نو هغه بیا وژل کېږي ویستل کېږي او دته خپل بنیادي حق نه ورکول کېږي نو قدرمنو دغه مې یو لنډ پیغام و ځوانانو ته باید ځوانان تر هر څه له مخه د خپل بنیادي حق طلب وکړي د خپل حقوقو طلب وکړي دلته ځوانان د خپل بنیادي حق په طلب شرمیږي ولې ټولنه مینه ګناه ورته جوړه کړې رسوایي ورته جوړه کړې بېعزتي ورته جوړه کړې او ځوان د مینې په اظهار شرمیږي ځوان په کور کې دا نه سول چې زه واده کوم په دې شرمیږي او موږ ته یې مینه پیغور د وسي د لګي ثابته کړې ده او مینه یو جرم راته جوړ کړی دی موږ ټول بې مینې ژوند کوو له مینې محرومه یو او داسې بیا نو یو انسان بې مینې محروموي له مینې محروموي
نو هغه بیا څه کوي ټول عمر په ټینشن کې طبیعت خراب وي جنګونه کوي او د ده له دغه ژوند له دغه ډسټربه ژوند چې دی مایوسي له دې څخه خلک ګټه اخلي او دا ځوانان بیا د ځان په ګټه استعمالوي د دې وینې د اقتدار دپاره تویوي د دې وینې د خپل ذاتي مفاداتو لپاره تویوي ځوانان جذباتیان کوي نو باید ټول سیاسي خلک ټول سیاستدانان ټول سیاسي خلک او د معاشرې ټول مشران اول ځوانانو ته خپل د مینې حق ورکړي دا بنیادي حق دی د ځوان له دې بعده به بیا ځوانان په نورو مبارزو کې برخه اخلي هغه که قامي ګټي که د ټولنې ګټي دا به ټولې لاسته راوړي چې دی مطمئن خوشحاله او د خپل بنیادي حق رسېدلی یو جان مننه